Salamuna, ehteramat, grano, malguru, huendu, hlai murat okshalalara, di program popail ki di zabal gamiza, kuranaita i tasalietvayu, yakinan chidrana gamizava, hlai di nurin narabandi uvini, hlai di dushman lasuna nur khauri kri. Я финанси поди ди нивикал табрики хам та стулта урандикау хугамуне ди поди гамуну ки ди нивикал табрикай номера ба падар дво нехри албата мож ба морал ди лас на воркау а па яу запалшеви джанг запали хеват ки да хабари якинан шта да ба ви мож ба ди сара مقابله کو زونه به نبایلو حوصله به نبایلو مو شکر دی وس ادارې په شو ولاړې دي تر ډیره بریده مو ډیر امکانات لرو شکر دی په دې باندې ډاډه نو علاوه د دینا د کرونا مریضۍ یا ویروس وبا د دینا هم ځان ساتنه د هر د هر انسان فرض دی او چې څه یې زده کړي وي څه یې اورېدلي دي په کلو بانډو کې ملګرو ته په کور کې مور پلار ته ماشومانو ته خویندو ته ورونو ته همسایهګانو ته هغه چې څه تاسو زده کړي دي اورېدلي مو دي هغه ور ورسوئ معلومات تر څو وژغورل شي ولې چې دا بیماري دا ویروس دا نه په بله علاج یې نشته احتیاطي علاج دی او یقینا چې د اختیار د لارې نه موږ او تاسو خپل وطن ژغورلی شو مننه خدای مو راته خوشحاله لره موږ د کتاب دغه لړۍ د بغدادي پیر اومه لړۍ ده او په دې اومه لړۍ کې موږ ځینې داسې شیان مخې ته به راځي چې یعنې یقینا هغه به د دغه وړ وي د عبرت وړ به وي موږ باید د دې ټولو شیانو نه ورونو عبرت واخلو چې یعنې څنګه دښمن موږ غولولی یو او څنګه کولی شو چې دوباره موږ ونه غولوي دا به زموږ لوی کار وي که چېرته موږ فکر وکړو که چېرته موږ د ژوند په پړاوونو کې دې شي ته څاک شو چې دښمن د کومو کومو لارو نه د پیری د مریدۍ د اسلام په جامه کې موږ غولولي یو بیا به موږ ډېر څه کړي وي موږ به ډېر په مخ تللي یو قدرمنو ملګرو د کتاب لوستلې ته راځو هغه ورځ مو ویلي وو چې دوی د دغه بغدادي پیر غواړي چې د غلام دستګیر نه هغه تومانچا واخلی چې دی بیرته یې د غلام دستګیر دغه ته ورکړي هغه بدی یې چې ورسره ده نو په هغې چل کې انګریز اخته دی یا بغدادي پیر هغه کیسه روانه ده دواړه مخکې لاړو لیوني غلام دستګیر له چینې سره راته ودرېد ګریزبنده انګریزي توپانچا دوربین او څه پیسې مې ورته راوړې شیبه وروسته مې په دوو کوچیانو پسې تر هغو وکتل تر هغو کتل چې په ګڼو ونو کښې ننوتل بیرته پورته وختم دا توپانچا مې په څو ټوټو کې وپیچله بله ورځ مې د کریمداد یوه کلیوال ته وویل چې دا امانت به همدا نن تر خانه ورسوې له ځان سره مې حساب وکړه د کریمداد کلی یوه ورځ د آس مزل غوښت نو دا کلیوال به نن شپه ناوخته کلی ته رسیږي خان به سبا ورځ د راتګ تیاری نیسي که بل سهار لمانځه مهال حرکت را وکړي نو مازدیګر یې دلته بوله د شپې مې تبه شوه تر ډیره خوب نه راته یو وخت مې اوژې وخوږېدې قدم شاته مې وویل چې کریمداد له چینې سره ولاړ دی قدم شاو ویل چې
کریمداد له چینې سره ولاړ دی، یعنی د غش په باندې بیا کریمداد ځان را رسولی دی. د غار خولې ته مې وکتل، د لمر ژیړه رڼا پر تیږو پرته وه. قدم شاه وویل ماسپښین دی. حیران شوم د کریمداد دومره ژر او ناڅاپي راتګ ته مې تیاری نه درلوده. بدنۍ مې راواخیسته، مخ ته مې څو لپې اوبه ورواچولې، د غار خولې ته ورغلم. یو له عمر پوخ ځوان پورته راوخوت، له چینې سره څو وسلوال کلیوال ولاړ ول. بیرته پر خپل ځای کښېناستم. کریمداد راغی، زما پر شي لاس یې مازې شونډې ولګولې، مخامخ راته کښېناست. د هغه پړسېدلو سترګو یوه خبره کوله. ټوله شپه مې مزل را کړی و. کریمداد وار له واره توپانچه راته کښېښوده. ورو یې وویل پیر صاحب خپه نه شې، دا توپانچه دې له کومه کړه؟ کله مې په دومره اسانی ځواب ورکاو. ومې ویل مه پسې ګرځه، د سړي په ټنډه کې ګونځې پیدا شوې. په ناآرامه ژغ یې وویل نه پوهېږې دا توپانچه؟ په خبره کې ور ولوېدم. ولې نه پوهېږم، دا توپانچه ستا ده، ته به دیدار یې، دښمن لرې، خوب یې در باندې حرام کړی دی، له ونې بوټي ډبرې هر څه وېرېږي. غلی شوم. داسې مې وښوده چې دا ته پوهېږې، خبرې خوند نه دی را کړی. کریمداد وخندل، خو پوه شوم چې دا خندا یې مصنوعي ده. په پوست غږ یې وویل قربان دې شم، ته په هر څه خبرې، خو خیر دی، دا بې خبره بنیادم ته ووایه چې دا توپانچه دې له څه وه، یعنی له کومه کړه. ومې ویل که درته ووایم چې راته راوړه نه یې منې. یو دم رامخته شو، وی ویل قربان دې شم، موږ له پلاره نیکه د تونسې د پیرانو مریدان یو، کافر مرا نه جوړوه چې ستا خبره مې زړه ته ونه لویږي، نو د چا خبره به منم. ومې ویل لندکۍ پیر یې راته راوړه. ولې؟ ویل یې چې یوه ورځ د یوه کلي پر سر تېرېدم، یو خان مې ولید، د عزت او ابرو سړی و، خو د یوه خیرن کوچي له ویرې د باندې نه شوی راوتی، ان جومات ته هم نه تلو. دې خان ته په کلي او ولس کې یو لوی پیغور ورپاتې و، توپانچه یې کوچي ورنه وړې وه. د سترګو له کونجه مې کریمداد ته وکتل، سر یې وځړېد. ومې ویل دا دوه ورځې مخکې بیا لندکۍ پیر راغی، دا توپانچه ورسره وه. ویل یې چې لیونی غلام دستګیر ویده و، توپانچه مې ترې راواخیسته، اوس غواړم چې دا توپانچه بیرته کریمداد ته وروړم، خو ما منه کړه. ورته مې وویل چې دا خلک له جنیاتو سره نه دي بلد، یعنی د پیریانو سره نه دي بلد. کریمداد دا اوږدې داړې او پر اوږدو ویښتو پټ ځان وویني، نو داسې بوله لکه لیونی غلام دستګیر چې ورته ولاړ وي. زړه به یې ټک وچ وي. توپانچه به زه د کوم بنیاد په لاس ورولېږم، د کوم بنیادم په لاس ورولېږم. کریمداد تر ډېره غلی و. بیا یې راته وکتل، په جینګه خوله یې وویل یو کار به راته وکړي. ومې ویل اول یې راته ووایه. سر یې وځړېد، غریو واخیست. له دې لیونی سوډره به مې نه کې بېغمه. پوهېدم چې دې خبرې ته به آخر راځي، خو دومره ژر مې د اورېدو تمه نه درلوده. ومې ویل خو زه له لیونی غلام دستګیر سره کومه ستونزه نه لرم. کریمداد تر ډېره ځمکې ته کتل، بیا پرته له دې چې راته وګوري په غریو کې یې وویل زه غلی سړی یم، خدای که مې تر اوسه پر میژي هم پل ایښی وي، خو خدای په لیونو واړولم. کال مخکې د لیونی غلام دستګیر کشر ورور زما پټي ته خپله رما ورپریښې وه. سم په انسانیت ورسره ژغېدم. بس
د څو کلیوالو تر مخه یې پورې وهلم. انسان دی، ماغزو مې کار پرېښود، هلته مې وویشت. مرکې کېناستې، هرې پرېکړې ته تیار یم. شل ټوپکه او ډېرې پیسې مې ورته ومنلې، خو لیونۍ دستګیر اووه ښځې غواړي. غلی شو، پر څادر یې سترګې پاکې کړې، په غریو کې یې وویل: پر ما مې درې خویندې او دوه لوڼې تر ځان هم ګرانې دي، څنګه به یې اور ته اچوم؟ له غلام دستګیر سره یې بدي وه، نو هغه ترې دغه غوښتي دي که نه، چې اووه ښځې به په بدۍ کې راکوي. ښه، غلی شو، یو دمې راته وکتل، سترګې یې له اوښکې ډکې وې. ویې ویل: نه، ووایه غوښتنه په کوم کتاب کې روا ده. لیونۍ غلام دستګیر نه پیر مني نه فقیر، تر اوسه یې اووه مړي کړي دي، قربان یې شم، دوه یې ستا غوندې ګلالي پیران وژلي دي. شاه تخته کېده یې بې ثوابه نه ده. تندی مې تریو کړه: څه پیران یې وژلي؟ د کریمداد ژغ یو ناڅاپه ژوندی شو، غبرګ لاسونه یې پر ځمکه ولګول، یو ګام را وښوید، را وړاندې شو: هو صاحب، که یې نه منې له خلکو پوښتنه وکړه، خان مې خواشینی وینو. نو دا سړی خو په رښتیا هم ډېر موزیر دی. په خوند یې وویل: بالکل، پر لړم او غونډل باید شک شیږدو، بس قربان دی شم. تا ته څه سخته ده، ړندکۍ ته ووایه، یعنی ړندکۍ پیر ته، چاره به یې وکړي. ومې ویل: اتمه ورځ احوال واخله. د سړي سترګې وځلېدې، مانا تخته کوي. ومې ویل: اوس څه نشم درته ویلی، فکر به وکړمه، خو پام، له دې خبرې باید بل څوک بوی هم یو نشي، یعنی بل څوک هیڅ خبر نشي. کریمداد مې پر لاسونو را پرېوت. دا ځل مې مچی ډېرې تودې وې، یعنی سم یې ښکل کړمه په لاسونو. په خوند یې وویل: که دې دا کار وکړه، نو وبه مې ګنډې، ټول عمر به دې غلام یم. ومې ویل: خو لیونۍ غلام دستګیر له بوټي نه دی پیدا، له تربرونو سره به یې څه کوې؟ په خبره کې راولوېد: له تربرونو سره یې لوېدلې ده، په کم شي غاړه را سره وړي، بس ته د دې سوډر چاره وکړه، له نورو سره سوله آسانه ده. د باندې ووت. شیبه وروسته مې قدمشا را وغوښت. نیغ مې ورته وویل چې د لیونۍ غلام دستګیر سر غواړم. د قدمشا سترګې رډې را وختې. یو مې پوه مې کړه چې ځینې هدفونه په آسانه نه ترلاسه کېږي. په سهار مې له حاجي ناټکه د چکر په پلمه یو تیز آس را وغوښت. کوچنی کاغذ مې ولیکه، قدم شاته مې وویل چې تر خپله وسه به چټک ځې، موږ ته د انګریزانو تر ټولو نږدې قرارګاه د آس درې ورځې مزل غوښت. دا لویه قرارګاه ډیورنډ د کرښې پر هغه غاړه پرته وه. چانسلر د قرارګاه مشر نیلسن ته امر کړی و چې زموږ هره غوښتنه به په پټو سترګو مني. ډاډه وم لیونۍ غلام دستګیر په آسانه موندل کېدای شوی. ده په ټول پاړه چینار کې نوم درلود. یوازې شوم خو وخت مې بیکاره نه تېراوه. په خلکو کې دریم بارسوخه کس د شیخ جیلانی په نوم یو لوی مولوي و. دې بوډا یوه لویه مدرسه درلوده، ګڼ طالبان یې روزل، خو دې طالبانو مصرف غوښت. ځینو شتمنو مرسته ورسره کوله، خو د شیخ طالبان ډېر ول، کله کله به ان په وچه ډوډۍ کې هم باقی شو. په لومړۍ ورځ مې له شکرانې پاتې یو په غوښه پټ پسه ور ولېږه. دوهمه ورځ مې دوه کړل، خو د شیخ درک ونه لګېده. یو کلیوال مې وغږاوه، ویې ویل چې شیخ به ډېرې پیسې له دم او تعویزه پیدا کولې. د کور او مدرسې ګزاره یې ښه روانه وه، خو تا یې بازار ورسوړ که ښه یې نه ایسې.
دریم سهار می بلب سور ولېږه خو لا یې بده ایسېدم. خو همهغه غرمه مې یو اوږد لیک ورته ولیکه، ومې لیکل چې 40,000 پیریان مې په واک کې دي، هر څه را رسېږي، نه د شکرانې په پیسو پسې ګرځم او نه هم پسونه سیرلی چرګې هګۍ اهمیت راته لري. که تشریف راوړې نو بغدادي پیر دې له خوارې ورځې ایستلی شي. خط کار وکړو، شیخ پر خرس پور راغی، ستړي مشي یې توده وه، کېناست. یو ساعت یې د علماو د اهمیت په اړه خبرې وکړې. وی ویل چې که زما او ستا غوندې علما نه وي نو عامیان به کوپر او اسلام سره ګډ کړي، هم به له دې دنیا ووزي او هم به یې آخرت خراب وي، نه به په نکاح پوهېږي او نه به هم د جنازې لمونځ ورمعلوم وي. ان داسې څوک به ونه مومي چې د ماشوم په غوږ کې اذان وکړي. بوډا اوږدې خبرې وکړې، په هره خبره کې به یې لومړی ځان او بیا ماته ګوته نیوله. ویل به یې چې دا موږ علما. بوډا ته مې وویل چې هر سهار یو طالب را لیږه، دی به ټوله ورځ د شکرانې پسونه سیرلی پیسې ټولوي، مازیګر به له څارویو او ډک جیب سره در روان وي. بوډا د تک په وخت کې دعاوې راته کولې، ویلې چې ستا غوندې علما دې خدای له اور او اوبو وساتي. بل سهار کوچنی طالب راته ودرېد، تر مازیګره یې یو پسه، درې سیرلي، څو چرګې ټولې کړې. خلک ورو ورو ډېرېدل. د بغدادي پیر د کراماتو اوازه تر لیرو ځایونو رسېدلې وه. ان ځینې خلک له وردګو او غزنی هم راغلل. قدمشا نو خو د لاوډ سپیکر کرامات ونه درېدل. راغلي کسان به مې ژر نه راپرېښودل. دوی مجبور ول چې له چینې سره یو څه وخت تیر کړي. نالیدلو کسانو به د یو بل نومونه اخیستل، دردونه به یې سره ویل، د کلي او کور په اړه به سره ژغېدل. له لاوډ سپیکره به دومره څه راوتل چې بغدادي پیر خپل کرامات وښیي. کله چې به د یوه کس چوف کول خلاص شول، نو ورته وبه مې ویل چې اوس پلانۍ راولېږه. وړه خبره نه وه. که بغدادي پیر کرامات نه درلودی، نو د نالیدلو خلکو نومونه او نورې پټې به څنګه ورمعلومې وې. راغلی کس به مې پښو ته راولوېد. یو مخصوطن مې جامې بدلولې چې په جیب کې مې د سرو زرو سیکه لا واړه چاکو سره ولګېده. سهار مې باز راوغوښت، په خبرو مې راوست. سره غونډۍ نږدې وه. باز وویل چې سیکا او بوتان یې د دې وړې غونډۍ د لمر لوېدو خوا په څنډه کې موندلي وو. مخصوطن مې لاسي بتۍ راواخیسته. ډاډه وم په دې شپه کې که مې چاته د زمري زړه هم ورکړی وای، نو د ړندکۍ پیرې له ډاره سمڅې ته نه شوای راتلای. سپوږمۍ وه. سره غونډۍ مې په اسانۍ وموندله. لمر لوېدو خوا ته یې ورغلم. تنورونو ته دوړل شوي خاورې، کیندل شوي ځایونه مې پیدا کړل. په پاسته خاوره پسې وګرځېدم. ځای مې وموند. خاوره مې په دواړو لاسونو لیرې کړه. وړې سمڅې ته مې لاسي بتۍ ونیوله. لاندې ډبرینې زینې کښته شوې وې. په احتیاط لاندې لاړم. اوږدې سمڅې ته د ډبرو پای ولاړې وې دیوالونه د مختلفو حیواناتو له رنګه نقاشیو ډک ول، یعنی قیمتي خزانه وه. د یو څو د ماتېدو غږ مې واورېده. لاسي بتۍ مې ځمکې ته ونیوله. پښه مې د انسان د اسکلیټ، یعنی د انسان په هډوکو دورانه پر هډوکو ایښې وه، یعنی مړی وو پکې په دې دغه کې غونډۍ کې. مخکې لاړم. دیوال ته له ډبرې جوړ لوی بوت ولاړ وو. څو واړه بوتان، دوه درې کوزړي، د انسانانو هډوکي پر ځمکه پراته ول. بتۍ مې راوګرځوله. په رڼا کې یې دومره زور نه و چې د سمڅې تر پایه ورسېږي.
فیش می واورید په بیړه را تاو شوم زړه می له ویرې خولې ته راغی. په خاورو کې تور غټ مار پروت و. په منډه د باندې ووتم. د سمڅې خولې ته مې یوه غټه ډبره وروغړوله. پر ځمکه پرتې مړې خاورې مې ورټولې کړې. پوهېدم چې دا سمڅه بې څه نه ده، خو اوس یې وخت نه و. سهار 10 بجې له خوبه راپورته شوم. چینه په خلکو، آسانو، خرو، اوښانو او کچرو کې نه معلومېده. غرمې ته حاجي پاینده خان راغی. زارۍ یې کولې، د سپینو ګلانو شیره یې غوښته، خو دا شیره مې کله بې ارزښته کوله. حاجي پاینده مې همداسې په احتیاجي کې پرېښود. ورته ومې ویل چې د سپینو ګلانو پر سیمه د کافرو کوی پیریانو ګزمې سختې شوي دي، لندکۍ موکا نه ګوري، بس 2 ورځې نور هم صبر وکه. د سړي زړه نه تلو، خو چاره نه وه. له وچو میوو ډکه لویه غوټه یې راته پرېښوده. سهار وختي مې یوه ناره واورېده، د باندې ور ووتم. 3 کسان لاندې ولاړ ول. اشاره مې ورته وکړه. یو یې پورته راوخوت. په خواره خوله یې چینې ته نږدې د یوه دوکان او سماوار د جوړېدو اجازه غوښته. تاوان مې نه پکې لید. ډېر خلک له لیرو سیمو راتلل. دوکان او د شپې د تېرېدو ځای راته ښه و. ځای مې ور وخود. ځوانانو همهغه ساعت ملاوې وتړلې. تر مازیګره یې هوارې ډبرې راوړلې. ماښام چورتي شوم. 9 ورځې تېرې وې، خو د قدم شا درک نه و. د هغه د نیولو کومه ویره نه رالوېده. قدم شا په سیمه کې بلد و. د ډیورنډ پر لیکه د افغان پوځیانو قرارګاوې هم له یو بل نه لیرې پرتې وې. بلد کس په اسانۍ تر کرښې اوښت. په زړه کې مې یوه خبره راګرځېده. 3 ورځې تګ، 3 ورځې راتګ، نو ولې وځنډېد؟ قدم شا مې د شپې تر ناوخته له ذهنه نه ووت. 3 ورځې تګ، 3 ورځې راتګ، نو ولې وځنډېد؟ قدم شا مې د شپې تر ناوخته له ذهنه نه ووت. سهار چینې ته ورکښته شوم. له دریو ځوانانو سره څلورو نورو کسانو هم خټې کولې. کار تیز و. بس پلنې ډبرې به یې په خټو کې نیولې. غرمې ته دواړو دوکانونو دیوالونه ودرېدل. ماسپښین ته کریمداد له خپلو ملګرو سره راغی. زیرې یې غوښت، خو ما ور یاده کړه چې ړندکۍ پیرې ډېره مصروفه ده. زه په خپله احوال درلیږم. کله چې بیرته یو تک سپین ښکلی آس یې راته پرېښود. چې بیرته تلو، یو سپین آس یې پرېښود. مازیګر د دوکان پر سر لرګی او خاوره ولوېده. لمر لوېدو ته کاغل ور باندې تیر شو. آس مې د لیوانو له ډاره هم هلته وتاړه. خواشینې وم د لیوانو له ډاره هلته وتاړه خواشینې وم قدم شام سترګو سترګو ته کېده. وختي پرېوتم. یو وخت مې کړنګ واورېد. سترګې مې رڼې کړې. څراغ بل و. قدم شا تش دیګ ته کتل. کېناستم. په خوند مې وویل، څه وخت راغلې؟ پرته له دې چې راته وګوري ویې ویل، فکر کوم چې له ډېرې لټۍ دا 2 ورځې وږی ګرځېدې. ومې ویل، راځه وچه میوه شته. راغی، لاس یې راوغځاوه، خو ما راکش کړه. په غېږ کې مې ونیو. ویې ویل، پخوا خو دومره میناناک نه وې. له مختلفو میوو ډک کڅوړه مې ورته کښېښوده. په بیړه مې وویل، څه دې وکړل؟ وی ویل چې له نیلسون سره وژغېدم. د لیوني غلام دستګیر په باره کې مې معلومات ورکړل. ورته ومې ویل چې د دې سړي پیدا کېده آسانه ده، ټول خلک یې پیژني. نیلسون پاړاچینار ته تلیګراف وکړه. خو جواب راغی. په پاړاچینار کې انګریزي قرارګا ورته لیکلی و چې سخته نه ده. د لیوني سر به له همدې ځایه ډیوډ جونز ته ورولېږو، خو وخت غواړي. موږ باید لیوني غلام دستګیر ته داسې موقع وګورو چې راګرم شي.
لکه دمشا سره تر ناوخته ناست وم د شیخ جیلانی او د سرې غونډې کیسې مې ورته وکړې. بیا مې وویل چې دا لیونۍ غلام دستگیر سر شاید ډیر وخت ونیسي، تر هغو به د ملک ځونډي په باره کې فکر وکړو. په زورور ملک ځونډي پسې لوی قوم ولاړ و. دې شتمن شپېته کلن سړی پر پراخه سیمه واک درلود، غریبانو ته یې لاس نیو، د لارې مسافر به یې له ډوډۍ پرته نه پرېښول، ان کله کله به سلامت تجارتي کاروان د ده مهمانخانې ته شپه ور وړه. دې سړي خپله ځواني د هند په آسام کې تیره کړې وه، هلته یې د سود لوی معاملې درلودې. اوس یې هم کار جوړ و، دوه ورونو او مشر زوی یې له اوساما له آسامه په خره پیسې ورته رالیږلې، په خرپ پیسې یعنی ډېرې پیسې ورته رالیږلې. دې سړي خپله ځواني د هند په آسام کې تیره کړه. شه له آسامه به یې په خرپ پیسې ورته رالیږلې. د ملک ځونډي یوه کلیوال راته ویلي وو چې دا سړی هیڅ وخت له میلمه پرته ډوډۍ نه خوري، که مسافر ونه مومي د کلي ملا او څو نور کلیوال ورسره کښېنوي. د ملک ځونډي یوه کلیوال راته ویل دې سړي ژوندی زړه درلود، ځان یې غم ته نه ورکاوه، د شو آسونو اتڼ او تیزو ښکاري تازیانو شوقي و، کله کله به یې شاعري هم کوله. له خپلې یوې ښځې او شپږو اولادونو سره یې خوشحاله ژوند درلود. له قدمشا سره مې د ملک ځونډي د ژوند هره خوا وسنجوله. دواړو فکر وکړه، خو د دې سړي په ژوند کې مو داسې څه ونه موندل چې د بغدادي پیر کراماتو ته احتیاج وي. یوه اونۍ ووته، په دې ورځو کې مو د حاجي ځونډي ډیر کلیوال وژغول، پاتې تمه مو هم وخته. دکان او لویه کوټه جوړ شول. همدې یوه دکان او سماوار ته یې د پیر بازار نوم ورکړه، خو دومره خلکو ته یوازې یو دکان او یو سماوار کافی نه و، نورو کسانو ته مې هم د دکانونو د جوړولو اجازه ورکړه. دا اجازه په لومړي دکاندار ښه نه ولګېده، خو بغدادي پیر ته یې ان د یوې وړې ګیلې زړه هم نه درلود. خلک ډیر ول، ستړی شوم. دمونو ته مې یوازې د ماسپښین تر لمانځه پورې وخت ورکړه. ناوخته راغلي کسان به یا بیرته تلل، یا به یې په سماوارونو کې د بل سهار په تمه شپه تیروله. وروسته مو بله لاره ومونده، کاغذونه مو وسکڼل، سلګونه څلور کونجه وړې ټوټې مو ترې جوړې کړې. په هره ټوټه کې مو چوکاټونه او د چوکاټونو په منځ کې مختلف عددونه ولیکل. قدمشا به له چینې سره ولاړ و، خلکو ته به یې په نوبت کاغذونه ورکول. ویل به یې چې دا تعویزونه د بغدادي پیر په مبارکو لاسونو لیکل شوي دي، په اوو سرو جامو کې ونغاړئ، د هر مرض دوا ده. خلکو به څه ویل، هیڅ کاغذونه به یې سترګو او شونډو ته ور وړل او بیرته به خپلو کورونو ته روان شول. قدمشا به یوازې هغو کسانو ته له پیر سره د لیدو اجازه ورکوله چې یا به له ډیرو لیرو ځایو راغلي وو، او یا به یې څیرې تازه او جامې نوې وې. کله کله به له پیر سید کرمشا لارنس نه هم خبرېدم. دی لا ما سل یو نیم سل کیلومتره لرې و، یعنی دا لارنس چې په ځان باندې نوم سید کرمشا ایښی و، دا د دنه یو سل یو نیم سل کیلومتره لرې و، خو په کراماتو کې تر ما وړې وه. له همهغه سیمې یوه راغلی سړی قسمونه خوړل چې پیر سید کرم له ځانه مرغۍ جوړه کړه. والوت توبه. ها ټوله ورځ به مې مازغه وخوړل شول. قدمشا هم ستړی و، هر شپه به یې کاغذونه سکڼل. بل فکر مې وکړه، بغدادي پیر تر دې دمه لنګر نه درلود، هسې هم د شکرانې پسونه ډیر ول. له شیخ جیلانی سره سره دم دعا ته د راتلونکو خلکو گزاره هم پرې کېدله. هوټلونو خاوندانو ته مې تنخوا وټاکله، دوی به هره ورځ دوه
دوه نیمو سو کسانو ته د پسونو پخې غوښې ورکولې. خلکو په خپلو سترګو لیدل چې د خلکو لخوا راوستي پسونه بیرته همدې خلکو ته پخېدل، خو بیا به هم حیران ول، ویل به یې چې د دومره بني ادمانو مړول کرامات واړي وړه خبره نه ده، د پیرګل لنګر پټې بالاوې چلوي. خلکو به ویل چې د پیرګل لنګر پټې بالاوې چلوي. یو ماسپښین مې پر آس چکر واهه چې د قدم شاه ستړي چیغه مې واورېده. ورغلم، ویل یې چې یو څوک تعویز غواړي. وریاده مې کړه چې ته خو په هر څه پوه یې، سهر ته یې متله کړه. خو قدم شاه راته وویل چې دا سړی په لیدو ارزي، له یوه خوار هډور سړي سره پورته وختم. دې غلام رسول نومېده، د ملک ځونډي دهقان و، خو اوس یې داسې تعویز غوښ چې د غوا یې د لوشلو په وخت کې لغتې ونه وهي. تعویز مې ورته ولیکه، ومې ویل چې په اوو سرو جامو کې وګنډه، غوا به کراره ولاړه وي. بیا مې د ملک ځونډي خبرې راواخیستې، ومې ویل چې دا خوشحاله انسان په ژوند کې هیڅ غم نه لري. خو غلام رسول را یاده کړه چې په دې ورځو کې چورت خټه وي. راومې غږاوه د دهقان له خولې د ملک ځونډي ژوندی زړه مړ و. خندا ترې هېره وه، ډوډۍ یې نه خوړه، په وړه خبره غوسه کېده. نازولی تازیان به یې په ډیرانو ګرځېدل، ان جومات یې هم پریښی و. نورې خبرې مې ترې راوایستې. دهقان یوه کیسه راته تېره کړه. وی ویل چې څو ورځې مخکې مې رشکا ریبله، د ژړا ژغ مې واورېد. ورغلم، د جوارو په بوټو کې مې چوله جوړه کړه. حاجي ځونډی د لښتي پر ژي ناست و، رڼې اوښکې ترې تویېدې. له ځان سره یې خبرې کولې. بیا یې یو ناڅاپه اسمان ته وکتل، له خولې یې زوروره چیغه راووته: اه توتکۍ! پورته مې وکتل، توتکۍ نه وه. غلام رسول غلی شو، ما ته یې وکتل، ویې ویل: قربان دې شم، ملک ځونډی سم نه شو راته ښکاره، د لیونتوب علامې لري. د دهقان له تګه وروسته مې له قدم شاه سره خبرې وکړې. دواړه یوې نتیجې ته ورسېدو. دا د مینې نښې وې. بوډا مین شوی و، یعنی دا ملک مین شوی دی. سهار ناوخته مې چیغې واورېدې. غلام رسول په بیړه پورته راوخوت، لمن یې په وینو سره وه. خدای او قرآن یې یادول، د خپلې ښځې د پزې د وینې درېدو ته یې تعویز غوښت. توبه! علت مې وپوښت. لنډې راته وویل چې ستا را کړي تعویز مو د غوا پر تندي راوځړاوه، خو سهار یې زما کډې ته غبرګې لغتې سیخې کړې. د مخ پاړسوب او مات غاښ یې پروا نه کوي، خو اوس یې د پزې وینه نه درېږي. خوارکۍ هسې هم کمجانه ده، که یې دا حال وي مړه یې بوله. د غار تیارې برخې ته لاړم. شیبه وروسته مې سړي ته د وینې د درېدو تر ټولو قوي دوا ورکړه. په غوسه مې ورته وویل چې وساده، ولې په خبره ځان نه پوهوئ؟ درته ویلې مې وو چې تعویز ته اووه سرې جامې ور واغونده. دهقان په خواره خوله وویل چې زه ورته ناست وم، کډې مې تعویز په اوو سرو جامو کې وګانډه، خو ما نه منله. ومې ویل چې که دا تعویز یوه جامه کمه یا زیاته وي، نو برعکس تاثیر لري، غوا نوره هم په غوسه کېږي. خو غلام رسول قسمونه خوړل چې دا تعویز جامې پوره وي. ومې ویل دا تعویز خلاصول دي کور بې برکته کوي، یعنی تعویز چې خپل خلاص نه کې کور دې بې برکته کوي، یعنی وی یرولو. ولې چې تعویز خو پوره و جامې جوړې وي، تاثیر یې نه وکړی. تاثیر څنګه وکړي په غوا چې غوا دې لغتې نه وهي؟ نو دې لپاره خو تعویز کار نه ورکوي. نو پیر دغه دی ځان د دې کیسې نه وباسي، معلوم نه شي، غلا یې معلومه نه شي. په دې خاطر یې ورته وویل چې تعویز به ګورې خلاصوي نه، خپل
کور دې به برکت کوي. په خپله به پوه شوی وي چې جامې کمې یا زیاتې. غلی شو دهقان به نو ولې خپل کور په لوی لاس به برکت کاوه، یعنی ولې به یې تعویز خپل خلاصاوه. دهقان په بیړه د باندې ووت، قدم شا سړه سا وایسته. اوف بیچاره ښځه، یعنی ښځه یې په خوله وهلې وه، په هغوی باندې د دوی زړه بد شو. غلی شو، ویې ویل د دوا د بوتل کاغذ خو به دې ترشکولی وی. ومې خندل، دا خلک په خپله ژبه نه پوهېږي، نو انګلیسي خط به څنګه لولي؟ خو احتیاط ښه دی. ومې ویل څوک یې سپینوي که پوه هم شي لویه خبره نه ده. په 40,000 پیرانو کې به داسې پیری هم وي چې بغدادي پیر ته له لندنه دوا راوړي. مخصوصاً ناوخته مو ډوډۍ خوړه چې یو دم ګوله رانه ولویده. یو چا په لوړ ږغ زما نوم واخیست، ډیوډ جونز. منډه مې واخیسته، سپوږمۍ وه. چینې ته نږدې دوه کسان ولاړ ول. ورغلم، یو دم مې وویل اخ احمقه، دا ځای نو زما د نوم د اخیستو دی. سړی کلکه غېږ راکړه، خو ما د سماوار وړې کړکۍ ته کتل. شکر مې وایست څراغ بل نه شو. قدم شا راغی، آسونه یې هم هلته په ونه پورې وتړل. یوه سپکه او بله درنه کڅوړه مو پورته وخیژوله. کېناستم، خو لا مې زړه نه و سره راټول. مایکل توره لونګۍ لیرې کړه. دا اوس دوی ته نور انګریزان راغلل. مایکل توره لنګۍ لیرې کړه، بخښنه یې وغوښته. دی په دې نه پوهېده چې سماوار له خلکو ډک دی. مایکل خپل ملګري رامعرفي کړل. نوم یې چودري حسن و. د پاړه چینار په قرارګاه کې وظیفه درلوده. مایکل مې په پېښور کې لیدلی و. ده به په هفته کې یو ځل د جاسوسۍ د وسایلو کرامات راښودل. ما څو میاشتې په غره کې تېرې کړې وې، د معلوماتو تږی وم. په دې نه پوهېدم چې له دې غرونو ورهاخوا څه خبرې دي. مایکل مې وژغاوه. د پاچا امان الله خان قراردادونه ډېر شوي ول. پر معدنونو معدنیاتو کار روان و. صنعت وده کړې وه. په کابل ښار کې روان ریل لیدل شوی و، یعنی ریل ګاډی عین په کابل کې جوړ شوی و. دا مایکل اوس ډیوډ جونز ته خبرونه راوړل چې دومره پرمختګونه امان الله خان کړي. شا ریل لیدل شوی دی. سلګونه ځوانان ترکیې، جرمني، فرانسې ته په زده کړو پسې تللي ول. وروسته د جاسوسانو په باره کې وغږېد. په ټوله کې د بریتانیې لخوا جوړو شویو روحاني څیرو، پیر، فقیر، آغا، ملنګ، کامیابه نتیجه ورکړې وه. ان ځینو یې په دربار کې هم مریدان پیدا کړي ول، یعنی د امان الله خان په دربار کې هم مریدان پیدا کړي وو. د لیوانی غلام دستګیر کیسه مې ترې وپوښته. لنډ یې وویل چې سر یې په راوړې بوجۍ کې دی، یعنی د غلام دستګیر هغه ځیګ کوچای چې دوی غله ورته ښکارېدل، د هغوی سر یې پرې کړی دی په پاړه چینار کې، ورته راوړی دی په بوجۍ کې. ښه، یعنی د سرونو د پرې کولو خبره دا د انګریزانو د وخته. انګریزانو به دا سرونه پرې کول. پخوا چې کوم جاهل عربان و، هغوی به سرونه پرې کول. د پښتنو رواج نه دی سر پرې کول. ها، دې لیوانی دستګیر کیسه مې ترې وپوښته. لنډ یې وویل چې سر یې په راوړې بوجۍ کې دی. مایکل وویل چې په دې ورځو کې د بریتانیې په پوځ کې یو سیک عسکر ووژل شو. قاتل یې نه و معلوم، خو موږ ورته معلوم کړه. یعنی لنډ لیوانی غلام دستګیر ته ورغلو. د لیوانی تر مخ مو د مقتول وړې توپانچه په کیږدۍ کې تر لمڅي لاندې کړه. غلام دستګیر جنجال وکړ، لاس یې راواچاوه. کوچیان راغلل، خپله توپانچه مو بیرته راویسته. سړی راګرم شو. قرارګاه ته مو راوست. جلاد غاړه ور پرې کړه. یعنی غلام دستګیر باندې په درواغو باندې الزام ولګاوه. نو بس لکه دا اوس چې پاکستانی پوځیان په پښتنو باندې کنه ورته وایي چې ته دهشتګرد یې،
او د نړۍ نه پیسې پی راټولوي، خپل سیاست مخته پیوړي. عین دغه خبره په هغه وخت کې هم انګریزانو کوله، دغه د غلام دستګیری د دوی په غلطه خبره کې د بل چا مړی شوی و، په هغه کې دا راونیو چې ګرم ته یې سر یې ځنې غوڅ کړو. خلکو ته یې وویل چې بس عقلانی سړی دې غلام دستګیر مړ کړی و. ها بیا یې اخبارونه شا توپانچه مو بیرته راویسته، سړی را ګرم شو، قرارګاه ته مو راوسته، جلاد غاړه ور پرې کړه. بس یو دوه ورځې د کوچیانو مشران راتلل، ویلي چې لیونۍ له سره پرته څنګه خاورو ته وسپارو، خو ګرمي وه، چاره یې نه لیده. مایکل لویه خلطه خلاصه کړه، اول یې خوراکي مواد راویستل، بیا یې اخبارونه او د جاسوسۍ نوي پرمختللي وسایل پر ځمکه کښېښول. مایکل او ملګري یې تر سپېده چاوده مخکې بیرته پلاچینار ته روان شول. په هماغه ورځ مې کریمداد ته احوال ورولېږه، بله ورځ راغی. په بوجۍ کې د لیوانی غلام دستګیر تړلی سر مې ورکړه، پښو ته راولوېد. مخصوصاً مې نوی راغلی وسایل کتل، نوی راغلی وسایل کتل، تیز ګروپ مې ولګاوه، د سمڅې له خولې اووه رنګه رڼا ووته. قدم شاه د سماوار تر مخ ورخطا خلکو ته ویل چې دا له کوه کافه د راغلیو شاپیریو د اغوستو حجابونو رڼا ده. د خلکو د توبو غږونه تر سمڅې پورې رارسېدل. بله ورځ مې ملک ځونډي ته یوه جمله ولیکله، بغارې دې دومره لیرې غره ته راورسېدې خو نږدې توتکۍ وانه اورېدې. په سبا یو له ونې ټیټ سړی راغی، غټه لونګۍ یې تړلې وه، ژیره یې په نکریزو سره وه. وار له واره مې پښو ته راولوېد، د خاص په ژبه یې وویل، یا پیرګله، دومره کرامات لرې چې زما چیغې ان په غره کې اوري، نو هر څه دې په وس پوره دي، خدای به کوي ته به کوي. داسې تعویز راته ولیکه چې له توتکۍ بېغمه شم. ومې خندل، پیر بغدادي ته بېغمه کېده او یو ځای کېده دواړه یوه خبره ده. په حیرانۍ یې راته وکتل، وی ویل، قربان دې شم، دا آب او عزت سړی یم، کور او ولس به څه وایي، بېغمه کېده راته ښه ده. سړی مې خپل ټټر ته رانږدې کړه، ومې ویل، په شره کې شرم نشته، ان څلور ودونه هم کولی شي. یو دم غریو واخیست، خونه مې خو نه یې مني. خانګل ته مې وویل چې غریب سړی، توتکۍ لور دې راکه، په سرو سپینو کې به دې پټ کړم، خو سړی نه وړه، نه یې راوړه. نیغ یې راته وویل چې وشرمېږه، لمسیان لري، خپله څوارلس کلنه لور څنګه اور ته واچوم، که دې بیا را یاده کړه پر تندي به دې ولم. ملک یو دم وژړل، ویې ویل چې دې نجلۍ خوب راباندې حرام کړی دی. بیا مې د خانګل په باره کې راوغږاوه، دې ناروغ سړی د کلي ګوروانې پادوانی کوله، دوه ځله یې بې سده شوی و، له پزې او غوږونو به یې وینه تله، زوی یې نه درلود، په کور کې یې اووه سرې لوڼې ګرځېدې. په وچه ډوډۍ پسې حیران و، تر برونه یې مرګ ته ماتل ول. سر له اوسه لا د خانګل د ښځې او لوڼو په ویش نه سره جوړېدل. ملګرو په دې ځای به بس کړو، خبره نوره اوږدېږي، بیا به بل وخت ولولو. کور مو ودان، یو سلو شپږویشتمه صفحه. د دشمن چلونه زده کړئ. نن هم زموږ په وجود کې، زموږ په کور کې، زموږ په لغري کې د دشمن چلونه هماغه زاړه پروګرام روان دي، د پیر په شکل کې، د ملا په شکل کې، په ډېره خوږه ژبه. اوس رسمي شوي دي دغه ملا، د ملا او د پیر کارونه رسمي شوي دي. نو په دې شیانو کې پام وکړئ، د دې په دې لاره کې که موږ څاک واوسو، یقینا موږ به وطن ژغورلی وي، هیواد او هیوادوال به مو ژغورلي وي. مننه، خدای مو راته آباد لره. هر څوک چې ګورئ خوشحالي مو غواړمه، او پروګرام در سره شریک هم کړئ. په لوی خدای مو سپارمه، د لوی او هوسا
افغانستان په هیله.